بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوږو شاګردانو. نننۍ ټاپک خیر زموږ سره د سټمک موږ ډایجسټیو سیستم شروع کړی. ډایجسټیو سیستم کې چې کوم پارټس دي اوله مطلب اورل کیویټي وا اورل کیویټي کې غاښونه ژبه او سر لیور ګلینډ هغه خبره شوې ده. بیا پسې فیرنګس دی، بیا پسې موږ د اسوفیکس خبره هم په ډیټیل باندې کړې ده. نن پسې نمبر دی د سټمک. د سټمک په پښتو کې معنی ده، موږ ته پښتو کې معده وایو، په اردو کې هم معده وایي. معده یا سټمک زموږ سره یو مسکولر د غوښې نه جوړ یو سیک لایک سټرکچر دی. سیک لایک سټرکچر څه ته وایي؟ د بوجګۍ په شان، تیلۍ په شان. مطلب که دا داسې راواخلې وګورو د دندې نه ډډۍ کلیر، نو دیس از ا سیک لایک سټرکچر. او د دې معدې شکل زموږ سره داسې د جې په شان جوړېږي. جې ټیک ده، داسې جې شان شکل جوړوي او وروسته بیا په هغې تاسو انشاءالله پوه شئ. ها د دې معدې تعریف موږ وکړو چې دا زموږ سره د غوښې نه جوړ یو بوجګۍ غوندې سټرکچر دی. د دندې نه دا یو هالو سټرکچر دی، ډډ دی او شکل یې زموږ سره شیپ یې زموږ سره جې شیپ دی. دا معده په اډلټ کې په غټو خلکو کې مطلب چې دا تش یې که نه، نو دې کیپیسټي مطلب 50 ml 50 ملي لیټر. او د دې نه علاوه که فرض کا په اډلټ کې په غټو کې ته د خوراک وخوري، نو دا د 1 لیټر نه واخله د 4 لیټر پورې مطلب د کې کیپیسټي د دې کیپیسټي دا مطلب 1 لیټر 2 لیټر 3 لیټر 4 لیټر پورې په دې معده کې یو شی راتلی شي. د هغې وجه دا ده چې دا یو مسکولر لیډ دی او مسلس پټو کې دا صلاحیت چې دا غځېږي، ټیک ده، غځېدی شي او راغونډېدی شي. نو که ته په دې کې خوراک یا اوبه یا څه شی ورشي، نو 4 لیټر پورې کې د دې څه گنجایش دی چې دا شی تا کې نه وساتي. دا خو د معدې زموږ جنرال خبرې شوې چې this is a muscular layer سیک لایک سټرکچر جے شیپ شکل یې دی. 50 ملي لیټر چې دا خالي نو دی کیپیسټي ده، او د 50 ملي لیټر د دې خالي کیپیسټي ده چې خالي نو دی کیپیسټي 50 ملي لیټر جوړېږي، مطلب راغونډه شوي. او چې کله یو کس خوراک ووي نو د 1 لیټر نه 4 لیټر پورې د دې کیپیسټي شته. اوس د دې معدې به موږ د سټرکچر خبرو وکړو. سټرکچر اف د سټمک. د معدې سټرکچر څه وایي؟ نو مطلب دا دی د سټرکچر چې دا معده جوړه څنګه ده. نو دلته وګورئ دې معدې کې موږ ته مخامخ 4 حصې پر نظر راځي د بار نه. چې ته فرض که معده راواخلي، نو دې معدې به تا ته مین 4 څیزونه په نظر راځي. هغې کې زموږ سره اولنۍ حصه چې کومه ده، لکه فرض که دا ښکته د خوراک نه لرې سره راغلی که نه، نو دې خوراک نه لږ چې کوم معده شروع کړي، نو په دې معده کې دلته کې یو ګیټ غونډه کې د ګیټ یو ګیټ دی. هغه ګیټ ته موږ وایو کارډیک سپینکټر. دا ګیټ مطلب یو ورکوټه غوندې کې سوری دی. کله چې اسوفیګس راځي، اسوفیګس ختم شي، دې معدې ته چې دې اسوفیګس نه خوراک راولیږي، نو هغه یو کچې غوندې کې تنګ شان سوری، هغه سوری پیلاوي او خوراک به کته راولیږي. د هغه ګیټ یا د هغې سوري نوم دی کارډیک سپینکټر. د کارډیک زړه ته وایي که نه، نو زړه کارډیک سپینکټر څه مطلب دلته؟ دا داسې سوری د معده کې چې دا زړه ته نږدې دی. لکه فرض کړه دلته معده ده، دلته کې زړه دی، نو دا د معدې دا حصه نه ده د کارډیک سپینکټر، دا زړه ته نږدې دی. دیټ از وای اټ از کالډ کارډیک سپینکټر. ښه، د کارډیک سپینکټر نه علاوه بیا په دې پسې دویم حصه چې کومه ده، دا کومه ده علاقه چې ده، بیا داسې ده، دې ته موږ وایو فنډس. دا دویمه علاقه شوه. یو دا شوه، 2 نمبر پسې فنډس شو، او 3 نمبر پسې بیا ده باډي. ټیک ده، باډي ریجن. نو دې نه په ښکته چې تاسو د څومره ښکاري دا باډي ریجن دی، داسې دا باډي ریجن دی. دا درېیمه حصه ده، د دې ځای نه واخله په ښکته ده. بیا پسې دا 3 نمبر حصه شوه، او بیا پسې نمبر 4 فیلورک سپینکټر. د دې معدې نه چې دې ورکوټې کولمې ته څه شی راوړي، هغه هم دغه شان یو سوری دلته کې یو سوری یو ګیټ وي، هغه ګیټ نوم دی فیلورک سپینکټر. فیلورک سپینکټر په دې سور دغه کرښه چې ما شروع کړی دی، دیس از فیلورک سپینکټر. نو دا 4 حصې شوي زموږ سره د معدې په بار چې ته ګورې، نو مین 4 حصې دغه کارډیک سپینکټر د اسوفیګس نه چې خوراک دې معدې ته په کوم سوري راوړي، هغه د کارډیک سپینکټر وایو. بیا پسې فنډس دی، بیا پسې باډي ده، او بیا پسې فیلورک سپینکټر دی. اوس په د دې معدې موږ مطلب اناټمي وایو، انټرنل اناټمي به وایو چې دا معده دننه څنګه جوړه ده. نو د دې معدې چې ته کله اناټمي سټډي کې، نو دا به داسې کټ کړي چې معده داسې کټ کړي. ټیک ده، دې ته وګورئ، نو دې کې به 4 لیر تا ته په نظر راشي. هغه لیر دا دي، لکه فرض که دا معده ده زموږ سره، د معدې د ټول نه بهر چې کوم لیر دی، د هغې نوم زموږ سره دی دا سلیروسا.
دا سور کرښ باندې ما وکړل this is called serosa. دا نمبر دا بهر سایډ نه موږ وایو د بهر سایډ نه موږ اوس شروع کوو. بیا سیروزا دغه شو، بیا پسې زموږ سره دویم لیر چې کوم دی د بهر نه د بلو کلر باندې دې ته موږ وایو مسکولر لیر. ټیک ده، د بهر نه موږ شروع کړه. په دې مسکولر لیر پسې بیا زموږ سره 3 نمبر دا لیر دی، دا ته وایي سب میوکوسا. او بیا پسې اخرنی کوم ټول نه دنده دی هغه ته موږ میوکوسا وایو. دا 4 لیر شو موږ سره. نو اوس پر دې 4 لیرونو موږ په ډیټیل باندې خبره کوم. لکه فرض کا اوس دا میده زه داسې کټ کم، دا کټ کو او ما دا کټ کړ. ټیک ده، د دې نه دا حصه راواخیسته ما دلته راوړه. دلته وګورئ دا حصه دې ما دلته راوړه. نو ټول له دنده لیر زموږ څوک دی هغه دا میوکوسا دې ته وګورئ. بیا پسې زموږ سره چې کوم دویم لیر دی هغه زموږ سره دی سب میوکوسا دا. او 3 نمبر لیر پکې زموږ سره دی بیا مسکولر لیر، this is a muscular layer. او 4 نمبر لیر پسې اخري بیا زموږ سره دی سیروسا. دا سیروسا یو نریشان لیر دی. کلیر ده؟ هر دې نه مخکې زه تاسو ته ویم لکه تاسو میده لکه دا میده د دننه ډډه راباندې ځکه دا ته کټ کړي، نو چې دا ته کټ کړي تا ته باندې میده کې دننه به داسې پولډ په نظر راشي، داسې فولډینګ دی ته وایي. دې کې دا به تا ته په نظر راشي. دا پوړ به تا ته کمه لیر کې په میده کې نرم، په دې څلور لیر کې په کمه لیر کې دي، دا په دې میکوسا کې. نو زه به دا میکوسا لیر نه دی، دا به زه اوس لږ مخکې داسې جوړ کړم. دې ته وګورئ لکه دا زموږ دغه لیر دی، نو په دې کې دغه فولډ دی، دا فولډ دی. دا د دې پوړ مقصد دا دی چې دلته کې سرفیس ایریا سیوا کوي. څه شی سیوا کوي؟ سرفیس ایریا. او دې پوړ ته موږ وایو راجي، RUGAE راجي. کلیر؟ دا اوس ګوره په دې 1 2 3 4 دا څلور لري، په دې څلور لري کې موږ خصوصي کار دی میکوزا سره. په دې پسې بیا د سب میکوزا ته لږ وګورئ، د دې خبره لږه کوم. دې له وروسته راځو زموږ په دې کې خبرې ډېرې دي. سب میکوزا زموږ سره داسې لیر دی چې په دې کې زموږ سره لکه ناروز وي، پکې ناروز سیستم نه چې کم د دماغ نه کم مسلز ته کم پیغام راوړي هغه به د سب میکوزا دي. د سب میکوزا د میکوزا کې چې څه دي وروسته وایم، او په دې پسې بیا دا سب میکوزا کې ناروز دي، بلډ ویسل وغیره دا دي پکې. په 3 نمبر چې کوم مسکولر لیر دی، نو مسکولر لیر کې تاسو دي مسلز. څه شی دی؟ مسلز دی پکې. او په دې کې بیا زموږ سره 3 قسمه مسلز دي. په دې مسکولر لیر کې زموږ سره 3 قسمه مسلز دي. یو ته موږ وایو لانګیټیوډنل مسل، او بیا 2 نمبر په زموږ سره سرکولر مسلز، او نمبر 3 زموږ سره اوبلیک مسلز. کلیر؟ دا اوبلیک مسل دی. لکه فرض کا زه به تاسو ته ووایم چې لکه دا زموږ سره مسکولر لیر دی، دا مسل دی. ټیک ده؟ دا پکې لانګیټیوډل مسل شو، بیا پکې داسې سرکولر مسلز دي. ټیک ده؟ او څه پکې داسې اوبلیک دی. اوبلیک دې ته وایي چې لکه نه داسې هارزنټلي او نه ګولي، لکه داسې تیر چاغونده کې داسې دا مسل دی. نو دې ته اوس وګورئ، دې دیوال کې خبرې هم لږ ډېرې دي. لکه دا اوله 3 لیرې دي د مسلز. په مسکولر لیر کې زموږ سره 3 لیرې دي. اولنی لیر به پکې زموږ سره اوبلیک وي، اولنی داسې تیرچه مسلز به وي داسې. ټیک ده؟ بیا به پسې دویم لیر زموږ سره د سرکولر مسلز دي، داسې سرکولر مسلز دي داسې. کلیر؟ او دریم لیر پکې بیا زموږ سره دی د دې هارزنټ د دې لانګیټیوډل مسل چې داسې سیده پرته دي. 1 نمبر باندې اوبلیک مسل دی، 2 نمبر باندې سرکولر، او 3 نمبر باندې لانګیټیوډل مسل. دغه شو. دا لیر نه دی، دا اخرنی چې کوم با سیروسا. دا سیروسا زموږ یو کنیکټ ټیشو دی. د دې کار دا دی چې دا میده زموږ سره په خېټه کې اټیچ ده که نه، نو هغه دې سیروسا دې لیر اټیچ کړې ده د دغه سره، د دې خېټې سره. لکه فرض کړه دا د خېټې دیوال دی او دا میده ده، نو دا میده د دې خېټې دیوال په کومه لیر باندې اټیچ ده؟ هغه به د سیروسا باندې، په دې 4 نمبر لیر باندې د دې میدې سره اټیچ ده. ښه، دغه 4 لیر شو. ما لږ خبرې تاسو ته وکړي. اولنی میکوسا ده، میکوسا کې زموږ سره دا فولډینګ راځي، فولډز دې ته رایز وایي. دې زموږ سره د میدې سرفیس ایریا سیوا کړله او په دې کې خبرې کوو. دویم نمبر پسې زموږ سره لیر دی د سب میکوسا ده. زموږ سره مسکولر دی. په مسکولر لیر کې مطلب 3 قسمه لیر دی، 3 لیر پکې مزید یا پټو دي مسل. نمبر 1 لیر پکې چې اوله کم د دنده طرف نه شروع شوی، اولنی لیر اوبلیک مسل دی، بیا پسې سرکولر مسل دی، بیا پسې کې لانګیټیوډل مسل دی. د دې نه علاوه بیا پکې 4 نمبر لیر چې کومه دی سیروز. سیروز زموږ سره د میده زموږ د خېټې سره اټیچ ساتله. اوس به دې
اولنی لیر لرازو د میوکوسا. نو میوکوسا کې لکه خبرې ډېرې دي دغه د ګورئ دلته کې دوباره وګورئ لکه دا زموږ سره میوکس لیر دی دندنې، بیا پسې زموږ سره دی سب میوکوسا، ټیک ده، بیا پکې زموږ سره دی مسکولر لیر او بیا پکې زموږ سره اخرنی دی سیروسا. دا زموږ څلور لیر دي. نو دا یو لیر ته لږ په تفصیل اخلم د میوکوسا په باره کې دا چې کوم دی دا تاسو ته ما وویل چې دا د دندې نه څه دی هغه کډې کډې دی که نه هغه فولډینګ پکې جوړې دي داسې کړي دي پکې. نو دې کړو ته موږ رجز وایو، رجي RUGU رجي دا ورته وایو. نو دې رجي کې چې کوم دا بلډ ځای دی دا دې ته موږ ګیسټریک پیټس ورته وایو، ټیک ده. دا بس اوس د دې نه به دا یو ګیسټریک پیټ دا چې کومه دی دا ټوټل چې کوم سټرکچر دی دا اوپننګ دی د ګیسټریک پیټ وایو، دا ګیډې چې کومه دی او لاندې دا ټوټل شی نه دی ته موږ ګیسټریک ګلینډ وایو. سو ته ګیسټریک ګلینډ. نو په دې کې به دا یو ګلینډ زه په ډیټیل باندې راخلم. نو دا زموږ سره اصل خبره دا ده په میوکوسا کې چې کوم دا یو ګیسټریک ګلینډ دی دا به زه راواخلم په میوکوسا لیر کې. نو دې ته وګورئ لکه فرض کړه هغه زموږ سره دا دی داسې دا سټرکچر موږ سره جوړوي دا شکل دا. نو دا زموږ سره شو یو فولډ یا یو ګیسټریک ګلینډ ما راواخیست. نو په دې کې چې دلته کومه دا خولي دي دا کومه خولي دلته جوړې دي نو دې ته موږ اپیتیلیل سیل وایو، اپیتیلیل سیلز. دا خو اسانه خبره ده. مخامخ چې کومه دلته کې خوراک راځي د دې کنټیکټ دی که نه نو هغه د اپیتیلیل سیل سره هغې ملاقات کېږي. اپیتیلیل سیل سره زموږ دلته څه کار نشته دی. بیا د دې نه لاندې ښکته په دې ګیسټریک ګلینډ کې بیا زموږ سره 4 قسمه خولي دي. یو قسم خولي ته موږ وایو میوکس سیلز او د میوکس سیلز نه علاوه بیا زموږ سره بل قسم سیلز دي چې هغه سیلز ته موږ وایو پیریټل سیلز او د پیریټل سیلز نه علاوه بیا زموږ سره بل دی چیپ سیلز او د چیپ سیلز نه علاوه بیا زموږ سره لاندې بل قسم سیلز دی چې هغې ته موږ وایو جي سیلز. اوس دا څلور قسمه خولي شي دا چې په دې طرف ته په دې طرف هم دي ما صرف دغه طرف ته جوړ دا اپیتیلیل سیلز نه علاوه لاندې چې دا کومه څلور قسم خولي دي نو دا میوکس سیلز به موږ له څه جوړوي دا به موږ له میوکس جوړوي، میوکس ټیک ده. او میوکس څه شی دی دا یو قسم اوبه جوړېږي په دې ګیسټریک ګلینډ کې او هغه بهر ته راوځي او د دندې نه معده داسې اخیړی شان ټیک ده. دا پروټیکټینګ کور دی چې دا بیا د HCl او د مختلف شیانو دا بچ کړي. انشاءالله فنکشن کې به دې خبره کوم خو دلته صرف تاسو دا خبره یاد کړئ چې میوکس سیلز موږ سره میوکس جوړوي او بیا پسې دا پیریټل سیلز نه دا HCl جوړوي. تیزاب چې کوم یادېږي زموږ په معده کې کم تیزاب دي نو هغه دا ګیسټریک ګلینډ دی. ګیسټریک ګلینډ تاسو څه جوړوي دا یاد ساتئ ګیسټریک ګلینډ تاسو جوړوي ګیسټریک جوس جوړوي که نه او ګیسټریک جوس ته چا نه جوړي میوکس HCl او بیا چیپ سیل دی. چیپ سیل زموږ سره جوړوي پیپسینوجین. بیا پسې دا جي سیل دی دا جي سیل زموږ سره جوړوي ګیسټرین هارمون دا جوړوي ګیسټرین هارمون. کلیر ده دا خبره. نو دا یاد ساتئ چې دا زموږ سره ټول یو ګیسټریک ګلینډ دی دا او په دې ګیسټریک ګلینډ کې جوړیږي ګیسټریک جوس او ګیسټریک جوس زموږ سره ګیسټریک جوس کې څوک دي نمبر 1 پکې میوکس دی بیا پکې HCl دی پیپسینوجین دی 3 نمبر او 4 نمبر پکې دغه دی ګیسټرین هارمون دی. نو په دې کې میوکس زموږ سره خصوصي سیلز دي چې هغه میوکس سیلز ته وایي هغه میوکس جوړوي. پیریټل سیلز پکې بیا نور قسم خاص خولي دي چې هغه HCl جوړوي او چیپ سیلز پکې زموږ سره پیپسینوجین بل یو انزایم دی هغه جوړوي او جي سیلز پکې زموږ سره ګیسټرین هارمون جوړوي. نو دا ټوټل خبرې شوې زموږ سره د معدې سټرکچر معدې عامې خبرې بیا د هغې اناټمي موږ ویل د هغې دغه څلور لیرونه موږ په ډیټیل باندې ویل سیروسا مسکولر لیر او سب میوکوسا او میوکوسا. موږ په میوکوسا او په دې مسکولر لیر کې په ډیټیل خبره وکړه. په دې میوکوسا کې دنده طرف نه داسې دا فولډ دی هغه فولډ ته موږ رج وایو او دې رج کې چې کوم بیا دې کې بیا دا پیټس دي دا کوم کړه چې کوم دا ډول غوندې ځای دی هغې ته موږ پیټس وایو. په دې کې بیا زموږ سره په دې میوکوسا کې زموږ سره بیا ګیسټریک ګلینډ دي او ګیسټریک ګلینډ زموږ د دې ګلینډ چې دا ګیسټریک جوس جوړوي. په هغه ګیسټریک ګلینډ کې بیا دا 4 قسم سیلز دي میوکوسا سیلز پیریټل سیلز چیپ سیلز او جي سیلز. دوی دا ځان ځان دا شی جوړوي. نو دا شو زموږ سره د معدې سټرکچر
او دا غي جنرال خبري ان شاء الله د مې د فنکشن په بل لیکچر کې سټډي کوم. ثانک یو. الله حافظ.